دا زمون لپاره ډیر فائدہ مني ځکه چې جی خوږو کتونکو دی وخت زه موجود ما د گورنمنت ډیگری گرلز ډیگری کالج تنگی کې دنه د کوم ځای نه چې د سامان منتقل کیږي د گورنمنت ډیگری کالج گورنمنت گرلز ډیگری کالج نوی بلډینګ ته دا زمونږ یو ډیره زیاته لویه کامیابی ده. د ریډیو وطن د هشنگر نیوز زمونږ د میډیا یو ډیره زیاته لویه کامیابی ده چې یو کمپین مونږ شروع کړو چې را دلته د کالج کې زی ډیر زیات کم دی او د دې چې کوم سټوډنټان دي هغه دلته ناراضي د تحصیلي تنګي یا خوش سیمو چې کوم سټوډنټان دي د هغې لپاره دا زی ډیر زیات کم دی او نن ډیر زیات د خوشحالۍ مقام دی چې نن دا د دې چې کوم سامان دی هغه نوې بلډینګ ته منتقل کیږي او د نن نه پس په چې کوم داخلي دي یا کوم کلاسونه دي نو هغه به بیا نوې بلډینګ کې کیږي سلګې ورځې په هغه کې لګي خو دا ډیر د خوشحالۍ خبر ده. یو نن تاریخي ورځ ده چې نن دا سامان منتقل کیږي او نن به د دې ځای نه دا سامان هغلته ځي نوې بلډینګ ته به ځي او نوې بلډینګ کې به آئنده دپاره سټوډنټان هغه ځای کې خپل کلاسونه اخلي. دا سامان چې څنګه تاسو وینې دا اوس لوډ شو او دا به ځي د اولنۍ ټرالي ده چې اوس په ځي او دا به هغې بلډینګ ته ځي. د دې ځای چې کوم سټوډنټانې دي کومې جنکې دي طالبات دي نو هغوی ته به ډېره زیاته فایده وشي او هغه سټوډنټانې چې دلته به هغوی ته ځای نه میلاوېده سیټ به نه میلاوېده هغوی به چارسدې ته تلل یا پېښور ته به تلل ته به داخلې اخیستې یا به ډېرو خلکو ته ډېرو جنکو ته به اجازت نه میلاوېده د هغې په وجه به د دوی تعلیم بالکل بند شو د هغې تعلیم به چې دی ډسکنټینیو شو. اوس په هغه جنکو ته چې هغه د خوش سیمو کومې جنکې دي هغوی به نوې بلډینګ ته چې کوم دی هغې کې زیم ډېر زیات دی کلاسونو پکې هم ډېر زیات دي فیسیلیټیز هم پکې ډېر زیات دي نو دا به ډېره زیاته د دې علاقې د دې خلکو د سټوډنټانو تعلیم ته به ډېره زیاته فایده میلو شي. اوس دا سامان چې دی نو هغه روانېږي او دا سامان به هلته لومبنۍ ټرالي چې دی نو هلته ځي او دا به هلته اکاموډیټ کیږي. چې تاسو وکتل دلته ټرالي روانه شو مونږ اوس زو نوې بلډینګ ته چې دغه نوې بلډینګ ته کې دغه ټرالي دغه سامان چې کوم دی هلته مونږ وغورځو هلته مونږ دا ووینو چېرې دغه سامان دغه ځای کې کوز شو نو راځئ چې نوې بلډینګ ته ځو. زه دې وخت کې ولاړ یم د گورنمنت گرلز ډیگری کالج تنګي مخې ته د یو ډیر وخت نه د دې ځای د عوامو د دې تحصیل د عوامو یو مطالبه وه چې دلته ډیگری کالج خپل بلډینګ په کار دی او دغه بلډینګ باندې د ډیر وخت نه کار شروع او دا نن سرته ورسېده. نن دغه شفټینګ کیږي چې کوم مخکینی ایف ایف کالج به ورته وي او هلته بیا د گورنمنت ډیگری کالج د هغه ځای یو نامینیشن وشو هغه کالج چې دی نو هغه نن دلته منتقل کیږي. راځئ چې دې کالج کې مونږ وګورو چې دې کې کم کم فیسیلیټیز دي څومره په دې باندې په دې کې آبادی ده او هغه خلکو ته څوک چې په دلته بیا داخله اخلي هغه جنکې هغه ماشومان چې دلته داخله اخلي دا هغوی دغه مسله به نن انشاءالله بالکل ختم شي. دغه سیټونه چې کم دوی ته به ویل کېدل چې یاره دلته کم سیټونه دي محدود سیټونه دي هغه سیټونو هغه مسله به انشاءالله ختم شي او د تحصیلي تنګي او د خوشاله د علاقو هغه طالبات هغه ماشومان هغه جنکې چا چې به د څوارلسم پورې تعلیم نشو حاصلولی هغه به نن قابل شي چې هغوی به دلته نن راځي او داخله به اخلي. نو راځئ چې وګورو د دې بلډینګ د دننه ځای چې دا څنګه جوړ شوی دی. جی کتونکو څنګه چې مونږ دلته دې کالج ته راننوتو دا کوم ځای ته چې مونږ راننوتو دا ایڈمنسٹریشن بلاک دی د دې کالج چې دلته به د دې ځای چې کوم سټاف وي یعنی د کلرک سټاف وي یا نور داسې سټاف وي هغوی به دلته ناست دي. مخکینی چې کوم کالج و هلته به خلک نشو ورتلی یعنی د طالباتو چې کوم والدینو
یا د اغوی چې کوم رونه به او دلته به خپل معلومات کول اغوی به الته نشو راتلی دا به بالکل یو ځان لزیوی دلته به اغوی راتلی شي دلته اغوی گاډم اودرول شي او دن هم راتلی شي دا ایڈمنسٹریشن بلاک ته پدې کې به دغه کلرکس پدې کې به دغه اسسټنس ټول ناس وی او خلکو ته به انفارمیشن ورکي راځي چې دن نو دا دوانا لاری چې کوم دینو کالج ته دنه ورتلی شي یعنی دا ایڈمنسٹریشن بلاک کې یو دغه غټ گیټ دی چې کوم په دې باندې گاډی ورتلی شي او دا وړو کې گیټ دی چې دا ایڈمنسٹریشن منس کې چې کوم لار تللی دا نو دا کالج ته ورزي نو راځي چې موږ دا ایڈمنسٹریشن بلاک هم وګورو او بیا دا کالج دنه سیکشن چې دینو هغه هم وګورو دا اولنې کمره دا څنګه چې تاسو دا ګوره پدې کې به هغوی خپل سیټنګ کوي یعنی کم کلرکس پدې کې شته پدې کالج کې دي نو هغوی بدلته خپله ناسته کوي نو دام تاسو کتلی شئ دا سونه سونه کمرې چې مونږ تاسو ته ښودلی شو نو هغه به مونږ تاسو ته ښیو چې ډېره ښکلې آبادي دې ځای شوې ده او نن به دغه شفټنګ کېږي دا شفټنګ نن شروع شوې دي دا کم سامان چې کوم دی نو هغه دلته را روان دی هغه به هم تاسو ته ښیو چې دا ټولې کمرې چې دی نو دا به وروستو بیا د هغوی ډیسایډ کوي چې یاره دلته به پرنسپل صاحب کوم ځای کې کینی دلته به نور چې کوم سټاف دی د کالج هغه به کوم ځای کې کینی یا د کالج چې کوم مثانی دي ټیچنګ سټاف دی هغوی به کوم ځای کینی بالکل مونږ د ایڈمنسٹریشن په لاره باندې د کالج ته مونږ را داخل شو مختلف لارې هم د کالج نور هم شته چې په هغه کې کالج ته سړی دننه را داخلې دی شي مونږ اوس د کالج چې دننه کوم پریمیسز دی نو هغه ته مونږ را داخل شو او په دې کې تاسو وینئ بیک گراؤنڈ کې چې کوم دلته صفائی هغه مهم دی نو هغه دلته شروع دی او دلته د دې ځای باقاعده هغه صفائی چې دی نو هغه روانه ده اوس هم په دې کې داسې کارونه شته چې په هغه کې کار روان دی او په دې کې د کنسټرکشن هغه چې کوم لږ لږ سیزونه پاتې دي نو هغه پکې اوس هم کېږي روان دي د دې ځای چې کوم مونږ هالز دي د دې ځای چې کوم کلاسز دي هغه د هغې هغه صفائی هغه مهم چې کوم دی نو هغه روان دی هغه صفائی روانه ده په دې کې لیبارټری نشته په دې کې چې دی نو کلاسونه دي په دې کې ایگزامینیشن هالز دي تقریبا زیات هغه سر ته رسیدلی دي اوس هم پکې 1% به داسې وي چې معمولی هغه کار په دې کې پاتې دی د هغې لپاره اوس هم دلته مزدوران لګیا دي او په هغې کې کار کوي دا ټول چې کوم پارکس دي نو دغه پارکس تاسو وینئ دی وخت کې د کالج دا پارک دی او شاته چې کوم تاسو تخکاری او په دې کې د صفه د کار کیږي نو دا کلاسز دي د جنکو د طالباتو چې کوم کلاسونه دي نو هغه به دې ځای کې لګي کتونکو د جنکو د کالج چې کوم پتنګي کې نوې جوړ شو دا په جیرباتو کې جوړ شوی دی ډېر لوی کالج دی ډېر لوی آبادی ده پکې دا شاته چې تاسو وینئ نو دا هاسټل دی د جنکو د پاره دلته هاسټل هم جوړ شوی دی هغه جنکې چې کوم د لری زینه راځي او هغه دا غواړي چې مونږ دلته خپل تعلیم جاری وساتو دلته دی مونږ یو نو هغه د پاره هاسټل جوړ شوی دی دا دې طرف ته چې تاسو کوم هاسټل یې نو دا د مسانو د پاره دی ټیچنګ سټاف د پاره هم هاسټل جوړ دی هغه مسانې هغه ټیچنګ سټاف چې هغه د لری ځای نه راځي هغوی دلته پټپ کې دیم شي دلته هغوی خپل رهایش هم اختیارولی شي نو په دې وجه باندې دا کالج ډېر زیات د فائدې کالج په دې باندې دی چې هغه سټوډنټان چې هغه د لری ځای نه راځي او روزانه هغوی ته راتلل ګران وي نو هغوی دلته په هاسټل کې رهایش اختیارولی شي د هغوی دپاره د هاسټل رهایش او دلته چې کوم فیسیلیټیز دي نو هغه په دې هاسټل کې ټول موجود دي دا سامان چې کوم دا زوړ بیلډینګ نه روړل شو دا دلته کوزول شي او ما سره موجود دی دی وخت کې د دی کالج امپلای روح الله نه تاسو کو چې د دې باره کې 200 روح الله سوي دا سامان تاسو نن شفټینګ کوي نو سبا خلکو د بس فائدو شي
اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم منگ دا ریڈیو وطن ڈیر خوشحال اشنگر اور ڈیر منڈ تڑ منگ بس منگ سڑو والا اور دا ریاض الخ صاحب پہ ہاتھوں باندھ منگ سڈیر منڈ تڑی والے اور پر ریڈیو وطن اشنگر باندھ منگ ڈیر منگ سرا ڈیر غریب کوچی چوکو اور دار منگ اوسم پر منڈ باندھے راگلی منگ جسم منڈ تڑی اور دیر راگا خلقی نن یش پک میں مخم دی دا روس تو بیم کڑو بیم کڑو دے بیم داریو کو ان شاء اللہ منگ سدا دا ان شاء اللہ دا خکار بوشی چې زمنګ دا د کجنیر کوم کولو شو او زمنګ پرنسپل صاحب او زمنګ ایم پی اے خالد ایم پی اے او انورتاج په کوشش باندې هم دا من پته زی باندې دا کار وشو او خالد او انورتاج هم د کوشش کړو چې دا زر تزر دا کولو کې او دا کار وکړي اوس په ان شاء الله دا کار چې کوم دی دا ډیر کولو دی او ډیر ډیر کو موږ سره ډیر خو کار وشي چې ور جاتی جن کو ډیر کمی موږ سره جن کو دا موږ سره زیات وي او تعداد موږ سره ډیر جاتې دو او موږ سره زی پکې نه راکې دو جی خوگو کتن کو دے وقت کے منگا دا کم گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج دے داغی نوی بلڈنگ کے ولاڑی ہو اور دلتا منگ سر یو سٹوڈنٹ ہم ولاڑ دا دا دین منگا تپوس کو چیرہ دا دا نوی بلڈنگ چکم دے نو دا با سم رفع دا ور کی دا فیمیل سٹوڈنٹس لا جی دا زمان دا پارا دیر پائدہ منی ازاگا چی ال تکی سپیس دیر زیاد کم و حاس کر حال کی چی سوک حاس کر کلاس پا سٹارٹ ہو آئی کی با دیر سٹوڈنٹس چیوے آگوی با ولاڑو او دل ته چرالو ان شاء الله دا سم مسله به هم نبی موتا تر تو تعلیم په حواله باندې تاسو ګوري چې سمره فائدہ بدا دی علاقې لور کی جی خاص کر دا وجہ چې دل ته کې ډیر سټوډنټس چې دې زره بتل بهر سبق وي هاستل کې اوسیدل او دل ته چې دا کالج دا جوړ شو نو متو دی اس مسله نه او د بهر نه به هم سټوډنټ ترازی او دل ته کې تعلیم حاصله جی کتون کو تاسو قتل چې گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج تنگی غنوی بلڈنگ تیار شوی دی او دلته هغه شفټینګ عمل هم شروع شوی دی د سورزی بدغه عمل جاری وی هغه سامان چې کم زوړ بلڈنگ کې و هغه دلته به روړل شي ټول به روړل شي او دازې به د دې ځای چې سټینګ کله وشي نو دلته به بیا داخلی هم دوباره چالو شي د فرست ایئر او د تھرد ایئر چې کمې داخلی الته نکې دی ځکه چې الته سیټونه ډیر زیات کمو دلته سیټونه خو برابر دی مکمل دی نو دغه داخلي بچ دي نو ان شاء الله دغه عمل دلته سرته ورسي دا یو ځل بیا ویم چې ډیر زیاته د خوشاله خبره ده چې د تنګي د گرلز ډیگری کالج دا سرته ورسي دو د دې ځکه چې کوم دنه کلاسونه دي پاغه کې نه یوازې کلاسونه شته په کمرو کې بلکې دلته حال هم موجود دی ایگزامینیشن حال لیبارټری پکې هم موجوده ده لایبرری پکې هم موجوده ده ایڈمنسٹریشن بلاک څنګه چې تاسو وکړه هغه پکې هم موجود دی نو دلته هغه ټول فیسیلیټیز یا هاسټل چې کوم دی نو هغه پکې موجود دی هغه ټول فیسیلیټیز چې د یو بلډنګ د پاره د یو تعلیمي ادارې د پاره ضروری وي هغه دلته ټول موجود دی بیا هم مبارکي د تحصیلي تنګي خلکو لور کوم د خوش سیمو خلکو لور کوم او زمونږ چې کوم د دې چارو کی دی چاچ پدی کی منډه تړنه والے دا کاغه ایم پی ای دی کاغه ایم ان ای دی کاغه نور چارواکی دی دا غویم ډیر زیاته شکریا ادا کوم یا هغه خلکو ډیر زیاته شکریا چاچ د دې افتتاح کړي وا دا هغه سیاسي خلکو ډیر زیاته شکریا چاچ پدی کی منډه تړنه والے دا او ان شاء الله دغه د کالج چکلا دا سرته پدی کی خلک خپل تعلیم سرته ورسی نو ان شاء الله دا دواګانې به د دې عوام د خلکو لا ورکی اجازه غواړو د لوی الله پامان